مونږ نن د سټي پریس کلب چې هغه ته رالو اوم به خو دې ته مبارکي ورکو په دې نوې پریس کلب باندې او هغه له پجرګرا غلی مونږه چې په دو تاریخ باندې زمونږه د جمعه اسلامي په ټول ملک کې په یاجام او شټر ډاون دا د ګرانه خلاف او خصوصا د بجلی او د پټرولیم مصنوعات چې کم دي داغه د ګرانه دو په حواله سره چې په دې ملک کې بالکل تباہی ده بربادی ده غریب سړی په دې وخت کې خپل ځان له رزق وګټي کو د بجلی بل ورکی یا کو هغه خپل د کور کری ورکی او خلک خودکشي طرف ته مایل دي او د هر خار نه دا خبر را روان دي چې څوک د بچو سره او څوک انډیویجوال لګیا دي خودکشي کوي نو داغه حواله سره په ټول ملک په یاجام هړتال دي د هفته پورس په دو تاریخ باندې مونږ صحابیان وروڼو ډېر زیات مشکور یو داغه ممنون یو چې هغه زموږ دعوت قبول کو ان شاء الله هغه په دو تاریخ مونږ سره ولاړی او زموږ د هغه غو د پیغام د کور کور ته او سړی سړی ته او فر فر ته به عرض ترسي ان شاء الله تعالی او د دو تاریخ د هړتال دا به ان شاء الله یو تاریخ ساز هړتال وي په دې کې تاجرانو ته صحابي برادرات ته او دغه شان هر کس ته هر فرد ته دا دعوت دی چې هغې لس بجې شبقدر چوک ته ځان رورسی او زموږ په دې احتجاج کې شرکت وکړي او د دې احتجاج په ذریعه سره چې دا زموږ آئینی جمهوري حق دی مونږ سره بله لار نشته زمونږ طرف صرف او صرف دا یوه لار ده چې مونږ په چوک کې په چوراهه کې د عوامو تربیت وکړو هغې په دې خبره باندې پوه کړو او خپل احتجاج د دې وخت د حکمران ته هغه ریکارډ کړو دا حق زمونږ نه هیڅوک نشي اخیستی انشاءالله مونږ به خلک راغونډو او د دې آواز په ذریعه سره د عوامي آواز او قوت په ذریعه سره به انشاءالله دا فیصله دا به مونږ په حکومت باندې واپس کوو او دا حکومت به مجبوره کوو چې مونږه دا فیصله نه منو عوام دا فیصله نه مني دا ظالمانه نظام دا عوام نور نه مني ان شاء الله عوام ته هم خواسته صحافي برادری ته هم خواسته چې غیبه ان شاء الله په دې احتجاج کې مونږ سره شانه بشانه ولاړی کې آیبیب خو یو ډېر لوی ساهوکار دی په دې دنیا کې او آیبیب چې یو سړی قرض اخلي او هغه قرض تا ته وایي چې ما ته به واپس کړې نو د هغې د واپسۍ طریقه به هم هغه تا ته ښیي مونږ دامره قرضونه بار بار د حکمرانانو اخیستي دي او هغې لوټ کړي دي په خپل منځ کې او د هغې هغه ګناه او هغه سزا هغه نن غریب سړی او میډل کس ته هغه مخامخ کیږي او دا اوسنۍ چې کوم پیسې مونږ د قرض اخیستي دي دا مونږ چې په کومو شرطونو اخیستي دي تیر شوي د پی ډي ایم حکومت اخیستي دي دا خو بالکل هغه کټوی تیاره وه او دا حکومت راغی دغه کټوی نه صرف سر لري کو نور خو دا اومغي دا شیزونه کړي دي نو لکه دا آیمیب خو به تا ته خامخا لازمن دا شیزونه ښیي مونږ چې د قوم ته وایو چې د داسې حکمرانانو انتخاب مه کوئ چې هغه بار بار آیمیب ته ځي او د هغې نه پیسې راخلي او هغه پیسې په خپلو عیاشو باندې لګوي او قوم همدغه شان د تباهۍ او د بربادۍ طرف ته مخامخ کیږي دا قوم به همیشه دپاره زه یو خبره د ستاسو د دې میډیا په ذریعه سره زه د هرې پارټۍ هر کارکن ته دا خبره کوم چې په دې وخت کې د 1994 نه راواله تر نن تاریخه پورې څومره آی پی پیز چې راغلي دي په دې وطن کې دې کې د هرې پارټۍ خلک شته دي دا هغه کارکن پکې نشته دي دا غو لاندې هغه کارکون چې جنډه ولوچتای چې ټوپه ول په سرای چې داغه د پاره د زند آباد او د مرد آباد ناره وي هغه خو آی پی پی نه راغشته نه داغه چې کم دینو آی پی پی کم نه دی داغه خدا د هغه حکمرانانو ده چې کم د اغي په ایوانونو کې په مختلفو پاټو کې دي او په ایوانونو کې ناشتي دا قومي لوټ کو د خپل پاټه کارکونانو لوټ کړل د عوامي لوټ کو لہذا زما د ټولو پاټو کارکونانو ته دا خواسته چې په دې خبره باندې ځان پوي کی او روزي او आवाज وکي چې زمونږ حق به نور ان شاء الله څوک نه خوري د ټولو ناول خو زه د ټول میډیا او خصوصا د سیټي پریس کلب د مرګرو شکریا هم ادا کوم او مونږ چې د کومې خبرې د پاره قوم ته اپیل کوو درخواست کوو ناغه په دو تاریخ باندې د هفتې په ورځ باندې ملګیر اړتال لې ان شاء الله چې دا اړتال د عوامو او د دې غریب خلکو د پاره دی امیر جماعت اسلامی پاکستان سراج الحق صاحب اعلان کړی دی او د خلکو ته اپیل کړی دی چې حکمرانان په دې کم ځای کې ناست او زمونږ د پاره زمونږ د رزق د زیاتولو او د کمولو فیصلې کوي نو لہذا هغه ډېر ناقص طرف ته رواني
او د دې خلاف جماعت اسلامي فیصله دا کړی دا قوم ته اپیل کړی چې راوځي او دا خپل فریاد او دا خپل خبره د حکمرانانو ته په مخ کېږدو چې دا تاسو کوم کار کوي موږ سره موږ د دې خلاف یو لہذا موږ سره نور ظلم مکوي د دې لپاره موږ خپل په دې شبقدر تحصیل کې د ټولو تاجرانو ته اپیل هم کو او ورسره رابطې هم زموږ وشوې دغه شانتي ترانسپورټران دي هغې ته موږ ویلي دي چې 600 ګینټې به انشاءالله د احتجاج او دا شټر ډاون وي په دې کې تاسو برپور حصه والی او که چېرې دا حصه موږ وانغښته نو دا سلسله به هم دغه شانتې جاري وي او ورځ ته ورځه به دا قوم نور هم لاندې کېږي او غربت طرف ته به ځي او څنګه چې زموږ نه ملګري وي د خودکشو طرف ته خلک روان دي خو دې کې به داسې د ډاکو او د راهزنۍ او مختلف قسمه ایشوز پیدا کیږي نو موږ حکمرانانو ته دا خبره په ګوته کوو چې د دې قوم په دې حالت ته سوچو کی او دا قوم د نور په ازمایښونو په امتحانونو کې نه راولي د دې وجې نه زموږ د ټول قوم ته او د ټول علاقې ته دا اپیل دی چې په دغه ورځ که د چنچانو ډرایوران دي که د غټو ګاډو ډرایوران دي که دکانداران دي او د هر مکتب فکر سړی دی که د لاس ګاډي والا دی او که هغه ماسټر دی او که هر سړی د دې نه متاثره دی په دې کې برپور حصه اخیستو لپاره هغې ته اپیل دی او درخواست دی انشاءالله زما دا یقین دی چې شبقدر عوام به دا خبره زړه نه قبوله کړي دا د ټولو عوامو خبره ده دا نه د یو پاټۍ خبره ده او نه سیاست خبره ده او د دې غریب ولس د اواز د اوچتولو خبره ده زموږ درخواست په دا وي چې ټول قوم راسره پکې راپاسي او د دې خبرې مخنیوي دپاره زموږ اواز سره یو اواز شو انشاءالله د دې خیر ملتملو شي.